نه میارهای هستند که ما بیشتر تاکید میکنیم به اینکه تنها مسئله ثبت نام رای دهنده ها باشه. د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي چې که د کورنیو چارو وزارت تر ټاکنو پورې د برېښنایي تذکرو لړۍ په ټول هیواد کې پلی نه کړي او په راتلونکو ټاکنو کې د رایې ورکونې پخوانیو کارتونو ته اړتیا پیدا سي، نو دا کار به په راتلونکو ټاکنو کې د درغلیو امکان پیدا کړي. یکی از مشکلاتی که ما داشتیم و داریم امی است که کارتهایی که در گذشته توزیع شده دو یک سلسله کارتهای تقلیبی موجود است. از یک کسی چشم پوشی کردن هم میتونه. کس هم راتلون که ولسمشریزو تاکنو تا یو کال او لس ورزی وقت پاتی دی. خود تاکنو خبلواک کمیسون سر لعوصد دغ تاکنو لپاره لازم چم توالی نیسی. دیر قدم من لدون که خبرونه دوام لری خودر لگزن چخا او روستا. د خبرونو دوام د جلال آباد ښار استوګنوی د دغه ولایت د چټک غبرګون پر قمندانۍ شوي ځان مرګي ډلهیز برید ورته درنه مالي زیانونه اړولي دي. دوی همداراز له امنیتي ارګانونو غواړي چې خپلې پوځي اډې او قرارګاوې د استوګنې له سیمو وباسي. دا په داسې حال کې ده چې په دغه ډلهیز ځان مرګي برید کې د اوښتې مرګ ژوبلې کچه تر 1.5 تنو هم واوښته. چارواکي وایي برید کوونکي چې ټول افغانان دي خو د امریکایي ځواکونه د لباس تخیې په ګټې برید ترسره کړی دی. وسله والو طالبانو د برید مسؤلیت منلی او د درنې مرګ ژوبلې د اړونې ادعا کوي. رحمت الله زیارمل په دې اړه رپورټ لري. مخامخ د ننګرهار د امنیې قمندانې ده او د هغې لومړي کرول ته مخامخ د چټک غبرګون او یا هم د واکینوش کې ته ده. نن سهار وختي همدغلته څو تنه وسلوال مخالفین دننه شوي او جګړه یې پیل کړې. خو پوښتنه دا ده چې د دومره امنیتي پوستونه څنګه تر دغه ځایه وسلوال مخالفین راورسېدل او دغې امنیتي قرارګاهو ته دننه شول. د ننګرهار د والي ویند احمد زی عبدالزیه وایي د سي شنبې په سهار اتو تنو ځانمرګو برید کوونکو چې پر سپکو او درنو وسلو سنبال وو او د حساب ځواکونو لباسې په غاړه و د ننګرهار د چټک غبرګون پر قمندانۍ برید کړی. نوموړی وایي چې لومړی د موټر په واسطه د دغې قمندانۍ په دروازه کې ځانمرګي بریدونه ترسره شوي او وروسته یو شمېر وسلوال د قمندانۍ منځ ته دننه شوي دي. عبدالزیه زیاتوي چې په دغې قمندانۍ کې د افغان امنیتي ځواکونو او بریدګرو تر منځ یو نیم ساعت نښته شوي چې په ترڅ کې 8 وسلوال او 15 افغان سرتیري وژل شوي او 15 پولیس ټپیان شوي دي. داسې ښکاري د دوی د جسدونو نه چې دوی داخلان دي، خو د بهرنیو قواو یونیفورم په غاړه دی. دوی باټا کرمچ په پښو لري او ټولو سره کلشینکوفونه او بامی افغان او نور واړه او لاسي ماینونه ورسره وو. چون مشخصا د دوی هویت څرګند نه دی ځکه اسناد ورسره نشته دی، خو په دې ارتباط مسلکي ټیمونه کار کوي چې نور هویت په اړه معلومات ترلاسه کړي. بلخوا د پیښې ځای ته نږدې استوګن وایي چې چاودنې ورته د ځاني زیان سربیره درانه مالي زیانونه اړولي. دوی پر امنیتي ځواکونو نیوکه کوي چې په لارو کې د دومره امنیتي پوستو سره سره ترې ځانمرګي تر دې ځایونو راځي. دوی له امنیتي ادارو غواړي چې خپلې قرارګاوې دې د اوسېدلو کورو لرې جوړې کړي، چې که اردو وي که امریکانیان وي او که نور پولیس وي د کورونو د منځ نه دې ووځي. دروازې چې دي هغه کونډې چېنستلی ده، داسې ضراب والی ده. مګر هم فضل خدای زمونږ خو څوک پکې جوبل شوی نه ده، تاوان دا شیشې چې دي ټول ټول ماتې کړي دي. طالب وین زبیح الله مجاهد د دې برید مسؤلیت پر غاړه اخیستی او ادعا کوي چې ملګروی په دغه ډله ییز برید کې تر څلوېښتو ډېرو کورنیو او بهرنیو سرتیرو ته مرګ ژوبله اړولې ده. دا لومړی ځل نه دی چې په ننګرهار کې پر امنیتي تاسیساتو دا ډول ډله ییز ځانمرګي بریدونه کیږي. تر دې وړاندې څلور ځله د ننګرهار پر هوایي ډګر، یو ځل د ولایتي بیا رغونې پر دفتر او تر هغې وړاندې پر کابل بانک او د ولایت پر مقام ورته بریدونه ترسره شوي دي. په هلمند کې په بېلابېلو پېښو کې وسلوالو مخالفینو او امنیتي ځواکونو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. چارواکي وایي چې دغه پېښه د مارجي، ګرمسیر او نادلي په ولسوالۍ کې رامنځته شوې چې په ترڅ کې 28 وسلوال مخالفین وژل شوي دي. امنیتي چارواکي په دغو پېښو کې امنیتي ځواکونو ته هم د مرګ ژوبلې پخلی کوي. بلخوا وسلوال طالبان په داسې حال کې چې خپلو ملګرو ته د اوښتې مرګ ژوبله مني، خو ادعا کوي چې افغان امنیتي ځواکونو ته یې درنه مرګ ژوبله اړولې ده. نور حال ده رحمت نعمت الله زهیر پر ریپورت کې. د دې ولایت ګرمسیر ولسوال ایوب عمر عمری وایي چې د دوشنبه په ورځ په 9 بجو وسلوالو طالبانو غوښتل د ګرمسیر په بیرتاکۍ سیمه کې د کوکنارو د اړولو پر کمپاین برید وکړي چې دوی په اړه خبر ترلاسه او عملیات یې پیل کړل، چې په دې ترڅ کې نښته رامنځته او د شپې تر 9 بجو پورې دوام درلود. هغه وایي چې د دې نښتې په پایله کې 28 تنه وسلوال طالبان وژل شوي چې د 8 تنو مړي یې د جګړې په ډګر کې پاتې او نور مړي یې له ځان سره وړي دي.
هم دې ښکارندوی کوي چې دښمن چې مطلق راشوه سیمې ته مطلق دوی په فعالیت لاس پورې کړي. زموږ امنیتي ځواکونه ویښ ځواکونه هغوی آماده دي چې د هغو پر ضد باندې عملیات وکړي او خلڅه کړي او هغوی له منځه څخه ویسي. د نوموړي په وینا چې په دې نښته کې یو پولیس او دوه د ملي اردو سرتیري هم وژل شوي او دوه پولیس او یو د ملي اردو سرتیری ټپي شوي دي. بل پراب دی ولایت کې د 215 مایوان قول اردو قماندان ارکان حرب سید ملک وایي چې د سه شنبه په شپه له وسله والو طالبانو سره په مارجي ولسوالۍ کې نښته رامنځته شوې چې په پایله کې د ملي اردو د یوه سرتیري تر څنګ یولس تنه وسله وال طالبان وژل شوي دي. هغه وایي چې د دوشنبه په ورځ وطن ځان مرګي برید کوونکي د نادعلي ولسوالۍ د نري مانده په سیمه کې د دوی په سرتیرو برید کړی چې یو سرتیری ټپي شوی دی. خو حساب ځواکونه وایي چې په دې برید کې چې د یو موټر بم په وسیله ترسره شوی د دوی یو شمیر سرتیري هم ټپیان شوي دي. خو وسله وال طالبان په ګرمسیر ولسوالۍ کې د خپلو اتو ملګرو د وژل کېدو پخلی کوي او په نادعلي او ګرمسیر ولسوالۍ کې د لسګونو کورنیو او بهرنیو سرتیرو د وژل کېدو ادعا کوي. بحثنی خبرونه تر لږ ځنډ څخه ورسته. او دا هم بهرنی خبر. سویلی کوریا نوی ټاکل شوی ولسمشر له شمالي کوریا په کلکه غوښتي چې د وسله والې جګړې ګواښ د مخنیوي لپاره دی خپل مسیر ته بدلون ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې شمالي کوریا ګواښ کړی و د هېواد لرې وټن ویشتونکي توغندې چمتو کړي تر څو د اړتیا په صورت کې په آرام سمندرګي پر امریکایي بیړیو او اډو بریدونه وکړي. د سویلی کوریا نوی ولسمشر پارک جون هی شمالی کوریا ته خبرداری ورکړی چې د وسله والې جګړې ګواښونه ورنکړي او د دغه ګواښونو د بدلون لپاره باید خپل مسیر ته بدلون ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې شمالی کوریا په خپل وروستي خبرداری کې ویلي چې د اوږد واټن توغندي او د ستراتیژیکو توغندیو ډلګۍ د تیارسۍ په حال کې دی چې د اړتیا پر مهال به په آرام سمندرګي کې پر امریکایي اډو او بیړیو بریدونه وکړي. دغه هیواد په سویل کې له پوځي تمرین ناتو او د روسیې اټومي ازموینو له کبله له سختو بندیزونو وروسته دغه ګام پورته کوي. درې کاله وړاندې د ډوبې شوې جنګي بیړۍ د پیښې د یاد پر مهال اغلی پارک وویل له شمالي کوریا یې یوازینۍ هیله دا ده چې خپل اټومي او توغندیو پروګرام ودروي. دا په داسې حال کې ده چې سویل شمالي کوریا د خپلې هغې جنګي بیړۍ پر ډوبېدو کې تورنه بولي چې په 2010 میلادي کال کې ډوبه شوه او له امله یې د بیړۍ شپږ څلوېښت ماڼوګانو خپل ژوند للاسه ورکړ. اقتصادي خبرونه تر لږ ځنډ څخه ورسته. او دا هم اقتصادي خبر. د برېښنا شرکت مسؤلین وایي که د کجکي بند د جوړولو کار برېښنا شرکت ته وسپارل شي په کمه موده کې به بشپړ شي. دوی وایي برېښنا شرکت اوس د دې توان پیدا کړی چې د هېواد په کوټ کوټ کې د برېښنا رسولو ملي پروګرامونه پر مخ یوسي. د برېښنا شرکت مسؤلین هم همداراز وایي په تېر لمریز کال کې عواید شاوخوا 40 په سلو کې زیات شوي دي. د برېښنا شرکت مسؤلین وایي په تېر مریز کال کې د افغانستان په بېلابېلو سیمو کې نږدې 30,000 کورنۍ د لومړي ځل لپاره له برېښنا برخمنې شوې. د دوی په وینا په همدې دلیل یې عواید په تېر مریز کال کې له 8 میلیاردو افغانیو څخه 10 میلیارد افغانیو ته پورته شول. پروګرامهای عمده ما د سال 1392 بیشتر تمرکز خواهد پیدا کنه و پروسی برخصانی به جنوبی کشور. د برېښنا شرکت دغه چارواکی وایي برېښنا شرکت د دې توان لري چې د هېواد په ګوټ ګوټ کې د برېښنا رسولو ملي پروګرامونه پر مخ یوسي. اگر یو سایدی را ما قناعت بتیم که پروژه کجکی را هم با برېښنا ای رابطه پرزی که برېښنا با تفاهم مردم افغانستان با تفاهم مردم کجکی با تفاهم مردم هلمند ای پروژه را بسیار زودی عملی خواهد کرد و ما شما شاهد از این خواهد باشیم که یک یک و نیم سال ما بتانیم در توربین دوم بند برق کجکی را نصب کنیم. که څه هم افغان حکومت ژمنه کړې چې د 2013 کال تر پایه به د افغانستان 80% ښاریان او 25% کلیوال له برېښنا برخمن شي، خو شمېرې ښیي چې تر اوسه له 40% کم وګړي په برېښنا لاسرسی لري. اوس هم د افغانۍ ارزښت د بهرنیو اسعارو پر وړاندې. یو امریکایي ډالر 3.5 افغانۍ 15 پوله، یو یورو 8.8 افغانۍ 1 پوله، انګلیسي پاوند 8 افغانۍ 8 پوله.
د اماراتو یو درهم 14 افغانۍ څلوېښت کوله زر ایراني تومنه 15 افغانۍ شل کوله او زر پاکستاني کلدارې 15.5 افغانۍ. او اوس هم د هوا د حالاتو اټکل. کابل سبا تورخ د تودوخې لوړه درجه 14 ټیټې شپږ، هرات لمر د تودوخې لوړه درجه 14 ټیټې اته، مزار شریف اسمان ځای وریځ د تودوخې لوړه درجه 14 ټیټې نه، جلال آباد اسمان ځای وریځ د تودوخې لوړه درجه 23 ټیټې 14، او کندهار اسمان ځای وریځ د تودوخې لوړه درجه 14 ټیټې 15. ډېر قدر منلیدونکو، تر دې دمه مو له ملتیا څخه مننه. دا مهالنۍ خبري سروې چې په همدې ځای پای ته ورسېد. تر بیا مو په پاکه الله سپارم. شپه مو په خیر.